الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ټولا اوریدین کی قاتین کی مشرون ځوانون ته د زړه د تلنا سلامین احترامات امید چې تاسو ټول روغ او جوړ وستای ملګری لکه څنګه چې تاسو پاتا دو چې د پښتون تحفظ مومنټا څو وخت جلسې نوې کنا او ویس په دارتلین کې میاشت جنوري په 12 تاریخ باندې په بنو خیبر پښتونخوا کې د پښتون ژغورنې غورزنګ یو لویا جلسه کې دین کېدو زد خپل وطن ټول کوم پرست خلک علما وکیلون سټوډنټس او نور چې کوم سوشل ورکر دي او د نوري د کیمه مختلفه پارټي خلک تای اګه مشرون دي کازوانون دي کاڅو کها دي میز اګه ټولتا د زړه د تلنا دغه دتا دا دعوت ورکوي او بالانه ورکوي چې تو سروش ستای د می سره په دا جلسه په دا غونډکشه ګډون او شرکت وکستای میجه د مظلوم او لاس میجه د پښتین کوم او میجه د مهنتکش مزدور او لاس خبره کوي میجه د مظلوم او لاس د پوره د انصاف خبره کوي چې د دې سره څوک زیتای نه وکو دغه څوک بربود نه کو او د میش خبره طبيعه څوک د شتګردی نه روالي او په میش باندې بیا د خلک دا ریاست پاکستان او ورسره نورا نړۍ چې کوم کفري ممالک دي چې هغه بیا پردای جنگ د میجه خوبرته نروري او په میج باندې کښنه ناوي په دا جلسه کې د میجه د شهید ارمان د پور اوس پورته کیږي د شهید نقیب الله د پور اوس پورته کیږي د طاهر داوړ د پور اوس پورته کیږي هغه خلک چې هغه د ډیر وخت نه ورک دي او هغه د پور اوس پورته کیږي او چې کیما لندمن شه خلک شکار دی دغه د پور پورته کیږي او ټول پښتون ته ان شاء الله یو داسې پیغام ورکوي چې هغه مخته دغه تاور کړلای شوی نه وي امي سره روشستای امي سره مرسته وکي مهرباني